نن زمون سره چې کوم ټاپک ته اړه د سیکریر د کیمستری دی ټیک دا مونږ د پینور په پریپریشن باندې چې کوم دی با شروع کړو ټیک دا یو میتھډ یو ویلو چې پینور چې کوم دی دا څنګه تیاریږي نو ډاو پروسیس یو ویلو نن زمون سره بل میتھډ دی هغه دی پریپریشن اف فینول فرام ډایزونیم سالټ پینول چې کله مونږ د بنزین رنګ نه یو هایډروجن چې کوم دی دا ریموو کړو او دا هغې په ځای باندې او ایچ ګروپ راشي صحیح ده یا مور دین ون هایډروجن ریمو کړو د هغې په ځای باندې او ایچ ګروپ راشي هغې ته فینول ویله کیږي ډایزونیم سالټ ډایمن ټو ایز ام نایټروجن تیزا کیمستری کې نایټروجن ته ویله کیږي نو ډایزونیم سالټ هغې سالټ ته ویله کیږي چې په کې زموږ سره دوه نایټروجن دي څو نایټروجن دي په کې دوه نو د ډایزونیم سالټ نه به مونږ فینول څنګه تیارو سی سکس ایچ فایو او ایچ دا به څنګه تیارو نو د دې مختلف سټپس دي په اولنی سټپ کې به مونږ بنزین رنګولو سی سکس ایچ سکس او دا هغې به وکړو نایټریشن ایډیشن اف ان او ټو ګروپ نایټرو ګروپ صحیح ده چې کله مونږ یو کمپاؤنډ ته یو مالیکول ته ان او ټو ګروپ ایډ کوو نایټرو ګروپ ته ایډ کوو دې عمل ته ویل کیږي سو نایټریشن ٹھیک ده بنزین ګروپ ته مونږ ان او ټو ایډ کوو د سم ایچ ان او تھری نه ٹھیک ده د سپو موجود دی کی د ایچ 2 ایس او پورت موجود دی کی ایچ 2 ایس او پورت باندې دلته کی از ا کیټالیسټ کار کوي ٹھیک ده او د ایچ ان او 3 نه باندې موږ سره راځي ان او 2 او بنزین رنګ ته مس کیږي اټیچ کیږي د کله زم تو غوري دی کاربن ته هایډروجن اټیچ ته د الکترون به د کاربن والی دا به نیگیټیو شي او د هایډروجن به پازیټیو شي د هایډروجن د اکسیجن نه د نایټروجن د اکسیجن اکسیجن د HONO3 د دې HNO3 نه به مونږه NO2 راړو او بنزین نن ته به اٹکاو نایټریشن نه کو ٹھیک شو دا باندې به مونږ په دې ځای باندې سپلټ کو د الکترون با اکسیجن والی اکسیجن به نیگیټیو شي او نایټروجن با پازیټیو شي اوکې زمونږ سره اپوزیټ آینز چې کوم دی دا پروډیو شو نو په ریزلټ کې به زمونږ سره دا NO2 پازیټیو براشي په کاربن نیگیټیو پسی او دا بنزین رنګ دا ایچ پازیټیو براشي دا ایچ ان او 3 په او ایچ نیگیټیو پسی نو او ایچ نیگیټیو او ایچ پازیټیو دا ایچ 2 شو په دې کاربن نیگیټیو چارج اٹیک پکړه دا ان او 2 پازیټیو ان او 2 اتا ټچ شوی دا ما د بنزین نایټریشن او کو ان او 2 ګروپ موته کو دې کمپاؤنڈ ته ویل کیږي نایټرو بنزین نایټرو بنزین ټیک شو نایټرو بنزین زموږ سره تیار شو چونکی موږ پینول تیار د دې نایټرو بنزین به موږ فردر چې کوم دی ریډکشن کو ریډکشن مطلب یا به هایډروجن ایډ کو یا به اکسیجن سکو ریمو کو دلته کې دواړه پروسس کیږي اکسیجن به ریمو کو او هایډروجن به تسکو اټچ کو نو دی خو ګورې دا زموږ سره نایټرو بنزین دی ټیک شو د دې ریډکشن چې کله زکو نو هغه کیږي سټنم کلوراید به موجود دی کی سٹنم کلورائیڈ پہ موجود گئی کی اور ایچ سی ایل پہ موجود گئی کی ٹھیک شو ہائیڈروجن بہت ایڈ کو ریڈکشن بے ہوکو سنگا بے کی گیزن ہوں سرا اس سا بہوشی زمان سرے چھ دا بان بہت چھکم دے دا بہ من پہ دیزے بانی سکو سپلیٹ کو یو الیکٹران موالی نائٹروجن او یو الیکٹران موالی سوک اکسیجن دا بان بہ پہ دیزے سپلیٹ کو یو الیکٹران موالی نائٹروجن او یو الیکٹران موالی سوک اکسیجن دا دو اکسیجن با په خپل منځ کې څه شي کمباین شي دا به موږ را کې څو او 2 نو دا تي زمون سره او 2 څه شي ریمو شي اکسیډیشن دا ریډکشن مو شي سوري ریډکشن مو شي ټیک دا به زمون سره دلته کې چونکی موږ ریډکشن کړی دی دا اس ان سی ال 2 په موجود دی کې او دا ایچ سی ال په موجود دی کې نو دا اس ان سی ال 2 او دا ایچ سی ال په موجود دی کې چې کوم نه موږ دا دوه هایډروجن اډ کو نو د نایټروجن دوه الکترون اغستی وي د یو اکسیجن نه او یو د بل اکسیجن نه نو دا دوه الکترون به دې ته اټیچ نایټروجن د الکترون او د نایټروجن د الکترون په خپل منځ کې څه شي اټیچ شي نایټروجن ته نو زموږ سره ان ایچ 2 جوړ شي نو دا کم ان ایچ 2 چې جوړ شو دې ته ویل کیږي انالین یا ته ویل کیږي پینایل امین صحیح ده انالین از آلسو کال پینایل امین دا ام سی کیو زم راتل شي چې انالین ته مونږ بل نوم څه وایو پینایل امین وته وایو یا پینایل امین از آلسو کال انالین ټیک شو
دمه ریډکشن وکړو دوه هایدروجن نایټروجن ته اکړو او د نایټروجن مې دوه اکسیجن وکړو دوه پروسس پکې وشو هم مې ته هایدروجن اکړو او هم مې ته اکسیجن سکو ریموو کو دا کم دا دغه چې تیار شو انلینو یا پینایل امینو د دې سره په پردر چې کم ده مونږه اچ ان او 3 وو سره ټریټ کو او اچ سی ال ټیک شو په دې طریقه به لاندې موږ ان ا ان او 2 اډیشن هم کولای شو هغه میکانیزم به زموږ سره لنډ کیږي نو مونږ چې کم ده شارټ میکانیزم فالو کړی دی ټیک ده ان ا ان او 2 هم زموږ سره پینول تیاری او اچ ان او 3 اچ سی ال نو په بوکی چې کم ده اچ ان او 3 ولا اچ سی ال ولا متر ده نو مونږ په دا دغه ول ان لین بوالو اچ ان او 3 وو تاسو ګو اډ کو او پلس اچ سی ال او هیټ پور اور اچ ان او 3 او اچ سی ال با د ان لین سره سکو ټریټ کو هیټ پور اور کو نو کپرس کوم غو ګورو کنه زمون سره میکانیزم دي سکیږي د دې انرژیک اسید نه چې کم ده زمون سره براشي نایټروجن ولا پات ټیک شو او د کلورین نه براشي کم پات نیگیټیو پات د دې انلین د بمونګه د هایدروجن سکو د بتریمو کلیر ده نو نایټروجن سره ټوټل الکترون سوی زمون سره پایپ الکترونی ټیک شو موس که تاسو ګورئ دا دوه هایدروجن تي زمون سره سشي ریمو شي دا نایټروجن په سیرا شي دلته کې وسره ټریپل بانډ جوړ کړي په دې نایټروجن په سیدایو نایټروجن راشي ټریپل بانډ سره جوړ کړي او د دې اچ سی ال نه چې کوم سره شي سی ال نیگیټیو راشي په نایټروجن دا پازیټیو چارج څنګه راغی ټیک شو نو په نایټروجن باندې پازیټیو چارج دیس راغلی دا ګوره نایټروجن چې کوم 3 بانډ جوړل 1 2 3 دلته کې 4 جوړ کړي دي نو مطلب دا ده چې د زموږ سره پور باندونه جوړ کړی دي یو باندې سره اکسترا ده نو پازیټیو چارج پر راغلی دا نایټروجن چې کوم ده د دې نایټروجن سره ټریپل بانډ جوړ کی د اسید دا نیگیټیو پارت وته شي اټچ شي پر رزلټ کې چې کوم نایټروجن 3 بانډ یو او 1 بانډ باندې 4 بانډ نه پنه نایټروجن باندې پازیټیو چارج شي د کمپاوند ته ویل کیږي بنزینو دایزونیم سالټو او سالټو کې زموږ سره کلوراید بنزین دایزونیم کلوراید شو زموږ سره بنزین دایزونیم کلوراید اوس دا رنګ چې کوم دی دا بنزین نه پاسر کې مطلب پینایل سی 6 اچ 6 ته زموږ سره ټیک شو وایروجن کې موږ دا نه موږ ته ځکه بنزین او شپه کاربن دی پکې ټیک ده بنزین شو دوه پکې نایټروجن دی نو ډای از شو او کلورین دی پکې شپه کاربن بنزین دوه نایټروجن ډای از په نایټروجن کم چارج دی پازیټیو چې کله پازیټیو چارج دی دا کمپاوند په اخر کې موږ څه لګو آی یو ایم لګو ټیک شو بنزینو شپږ کاربن نایټروجن دوی دی نو ډای ایزا او آی یو ایم اوس ځکه لګولې چې نایټروجن پازیټیو چارج دی او کلوراید د بنزین دایزونیم کلوراید ته قصاج مونږ راوالو او دا میلاو کو د څه سره د H2O سره او هیل پر ورو بنزین دایزونیم سالټ راوالو د واټر سره ټریټ کړو هیټ ولا سکو ورکو نو په ریزلټ کې ګورې چونکی نایټروجن خو سلور باندې جوړ کړی پازیټیو چارج کو نو دا الکترون څو غالي دا نایټروجن والی په د باندې دا پازیټیو چارج ختم شي دا زمون سره از ان او 2 شي ریمو شي زمون سره چې کوم ده ان ان 2 او په پام کې شو ډلی شو ان 2 نایټروجن ګیس په پام ٹھیک شو یو ځل بیا دا الکترون چې کوم ده د څو غالي نایټروجن الکترون یې واغستو نو دا پازیټیو چارج په ختم شو ٹھیک شو دا زمون سره بقای خبره چې کوم ده څه پاتې شو وبم سره بیا وکړی دي نو دا به پازیټیو شي او دا اچ پس شي نیگیټیو شي نو زموږ سره به دا پازیټیو اچ او سی ال نیگیټیو به میلاو شي نو دا به موږ سره کی اچ سی ال هایدروکلوریک اسید به کی بقایې څه پاتې شو په دې کاربن پازیټیو چارج راغلی دی او دلته کې د اوبو او اچ نیگیټیو پارت پاتې شوی دی نو کاربن پازیټیو او او اچ نیگیټیو نو دا به موږ راکې سو پینول دا موږ پینول چې کوم دی پریپیر کو د سره دایزونیم سالفنا ٹھیک شو دا د پینول د پریپریشن یو سو میتھډ زو نن چې کوم میتھډ هغه زموږ سره دایزونیم سالټ به نیکسټ چې کوم ټاپک ته هغه زموږ سره ده ریاکټیویټی اف پینول ریاکټیویټی اف پینول مطلب پینول کم کې سم ریاکشن کوي نو د دې دوه ریزن دي د پینول ریاکټیویټی د او ایچ ګروپ ته وجنه ده د دې ډول نه ٹھیک شو او بل څه دا وژنه ده د بنزین رنګ دا وژنه ده ټیک شو کم ته چې مونږه پینایل وای سی 6 اچ 5 وته وای سو وته وای سی 6 او اچ 5 دته مونږ سوای پینایل
the penile ring da vajina simple benzene ring ka mele shi the penile ring da vajina or the OH group da vajina the very activity da the pinol ke MCQs ki razi che cha zamun sara the pinol reactivity da kam do khabar da vajina da no paave ki zamun sara yo sook de OH group te aur bal sook de penile le kapras kamungo go da de oxygen aur the hydrogen parimans ki chira kam bande da chimunga mat kun da mangle sara ke salt par la ke itar ba The deeper in Manski, Chikam band in the OH Pamanski. Chidaban Munga Sukum, split up coup, no per result of Munta Semilavigi, Salparata Milavigi, or Belbarata Semilavigi, Ether Barata Milavigi, R or R a compound, Chikam the Ether function of a compound, the Barata Milavigi. Belkamungo Guru, benzene, Chikam, the other pin, the Pinulki Chikam benzene ring day. Pinulki Chikam benzene ring day. Padeki electropedic substitution reaction key. Tikshu. One reason seven. Zaka, chi di penile ring ta attached the so, OHO, or OH chikam de the electron donating group de. Or as well as OH chikam de the ortho para directing group hum de. Padi pinol ki chida kam OH de, the ortho or para directing group de. Matlabo, da the electron density chikam da, sewake pa composition bandi. Pa artho position mandi obal pa composition mandi pa para position obal da zamun sara dita ring activator hum lekhi da da ring chikam de activate kai de reaction da para zaka chida o chpal electron se ki oxygen sara chikam lon peri tikshu aga donate ki chata yadi hydrogen electron wali da possibility tik da yadi hydrogen electron wali ya kam lon per chi or sari aga donate ki di penyl ring ta C6H5 ta Che donati ki zamun sara ring bandi the electron density siki gi sewa ki gi pa kam kam position bandi pa artho position bandi aval pa kam position pa para position de da vaji namunga vai chi oe chikam da artho para directly group te da ring activator de zaka che da pa electron chikam da donate ke cha ta ring ta aur ring reaction da par sake ready kai tik sho No, the data was in a papinol kitchikam the electropilic substitution reaction key. Matlab daddy, chipapinol ki parto, papera position negative charge as he, or parimani be electropile second attack. Parto or papera position money, the negative charge density sewa kigi, the OH, the electron donation the vagina, no, the data was in a chikam the electropile as he, ya arto position ta, ya para position ta sekihi, attach kigi, the very tasso. The electron donate clearly, yet the H nakara the electron value, the negative, the negative is the electron donate key. The padi ring band the electron density sikigi, pa artu position money, or pa para position money sikigi, increase kigi, the data was in a pa artu pa para position money, kaparas kazamusarabia, electropile lazi, now comes the gitrazi, yarazi artu position la, aya, para position la. Dabaya tsati, asi MCQs the musara. Chikalamunga the pinol brumination. Kamatla pinol ta atkao brumine. Pinol ta se atkao, brumine ta atkao. No zamung sara chikam de no minor product chikam de agba zamung sara sumre artho position bani 15% bai aur para position bani 100% product judi 85% chances bai zamung sara. Dabaya sate chide pinol munga brumination kao pinol ta brumine se kao atkao artho position bani 15% product chances Of a para position band chicken de Zamusara 85% chicken de chansi. The Zamusara chicken de the pinol preparation or the pinol reactivity. The next lecture to inshallah beyonga the pinol reactivity by Chubadiki electropilic or substitution reaction chicken de the Sangi Kigi, the Kazakachal Dimunga reactivity the Havarokla, electron donating group with attached the art of para position band electron density sewa Kigi. Pa de electropilic substitution reaction ki gi sang ki madav pa da ki wa chemical reaction of pinol ki bua tik da pan malgari chikam de da sara inform kai channel chikam de da sara subscribe kai sta su chikam de pa daily basis ban de zamun sara the first year second year or the 10th class chikam the chemistry new lecture chikam de ra upload ki gi aur sta su na nazar ki